درنو لیدون کو سلام ستړي مشه وخت مو بخیر پام وکړئ د نن تازه مهم او لنډو خبرونو ته لمینه یوټیوب چینل زخه ولسمشر محمد اشرف غنی د هرات مصلی پنځم څلې ارزونی او بیا رغولو لپاره د یو مسلکي ډلې د ګمارلو سپارښتنه کړې ده. د هرات مصلی څلې د تیموریانو په دوره کې جوړ شوی چې اوس یې وضعیت د طبیعي پیښو له امله د اندېښنې وړ ښودل شوی دی. پخوانی ولسمشر حامد کرزی نن د ولسي جرګې له رئیس میر رحمان رحماني او د دغې جرګې له اداري پلاوي سره د سولې په تړاو ځانګړې توګه دوحه کې د بین الافغاني خبرو د روان بهیر په اړه بحث او خبرې کړې دي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي د دغه وزارت سرپرست وزیر حنیف اتمر په کابل کې د امریکا له شارجدا فیر راس ویلسن سره په افغان سوله غږېدلی دی. د بهرنیو چارو وزارت څخه په خپرې شوې خبر پاڼه کې ویل شوي دواړو لورو تیره ورځ له غرمې وروسته په ستوري ماڼۍ کې سره ناسته کړې ده. سرچینه وایي دواړه لورو د افغانستان پر وروستۍ امنیتي او سیاسي بدلونونو د سولې خبرو اترو پر وړاندې پر پرتو خنډونو د دغه بهیر د بریالیتوب لپاره د سیمه ییز او نړیوال ملاتړ پر ارزښت او د واشنګټن او کابل د همکاریو پر پیاوړتیا تفصیلي خبرې کړې دي. امنیتي سرچینې وایي تیرو څلېرویشتو ساعتونو کې په کندهار، اروزګان، هلمند، پکتیکا، بدخشان، فاریاب او ننګرهار ولایتونو کې د نښتو پر مهال 155 طالبان وژل شوي او 30 نور ټپیان شوي دي. د افغانستان د مالیې وزارت څخه په خپرې شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه هوکړه لیک د افغانستان د مالیې وزارت د ګمرکونو عمومي رئیس محمد خلیل سالیزاده پاکستان ته د سفر په ترڅ کې د پاکستان د ګمرکونو د بورډ لوړ پوړي غړي محمد طارق سره لاسلیک کړی دی. سرچینه وایي چې د یاد هوکړه لیک پر بنسټ به د دواړو ګاونډیو هیوادونو ترمنځ په ګمرکي اړیکو، سوداګریزو تحصیلاتو، د فساد پر ضد مبارزه او دغه شان د صادراتو او وارداتو په برخه کې شفافیت تامین شي. افغان چارواکي او د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي له هغه وروسته چې طالبانو په هلمند کې سخته ماته وخوړه، اروزګان او کندهار ولایتونو ته یې مخه کړې تر څو هلته ځینې سیمې سقوط کړي او د ځان لپاره امن سیمې عمومي. د مشرانو جرګې غړي وایي چې امریکایي ځواکونه دې په افغانستان کې له خپلو پوځي اډو څخه تر وتلو وروسته هغه نه نړوي. د دغې جرګې غړو د نن ورځې په غونډه کې ویلي چې امریکایي ځواکونه تر وتلو وروسته خپلې پوځي اډې نړوي او نظامي تجهیزات پاکستان ته لیږدوي. یادې جرګې له حکومت څخه غوښتنه کړې ده چې له امریکایي چارواکو سره په دې تړاو وغږېږي او هغو ته قناعت ورکړي څو خپلې اډې او پوځي تجهیزات افغان امنیتي ځواکونو ته وسپاري. د هلمند نادالی ولسوالۍ لپاره د طالبانو د سرې قطعې قومندان عبدالرحمن له خپلو اوو ملګرو سره یو ځای د هوایي ځواکونو په برید کې وژل شوی دی. د ملي دفاع وزارت په خبر پاڼه کې راغلي د طالبانو یاد قومندان د سرې قطعې 50 کسیزې ډلې مشر و. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین وایي د وروستیو پیښو هدفي وژنو او ترهګریو پر وړاندې به د روانې نومبر میاشتې په 15 نېټه په میرانشاه کې لویه غونډه جوړه کړي. د هرات اسلام قلعه پر لویه لار د یوې لویې پله د تخریب مخه نیول شوې. د هرات ولایت ځایي چارواکي وایي د هرات اسلام قلعه پر لویه لاره د میمیزک په کلي کې د یو لوی پول لاندې وسلوالو طالبانو چاودیدونکي مواد ځای پر ځای کړي وو چې د پولیسو لخوا کشف او له منځه یوړل شول. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندویه دفتر یا یونما په یوې خپرې کړې اعلامیه کې ویلي چې په روانه جګړه کې تر ټولو ډیر تلفات ښځو او ماشومانو او نورو ملکي وګړو ته غوښتي دي. دوی له طالبانو د تاوتریخوالي د کمولو غوښتنه کړې ده. د سعودي عربستان د حکومت د اعلان سره سم له نن څخه له بهرنیو هیوادونو څخه راغلو مسلمانانو د عمرې ادا کول پیل کړل. د سعودي حکومت ویلي چې هره ورځ به 40,000 کسان عمره او 60,000 کسان په مسجد الحرام کې لمونځونه کوي. د سعودي د حج او عمرې وزارت د معلوماتو له مخې له بهرنیو هیوادونو څخه د عمرې په نیت مکې مکرمې ته تلونکي کسان به لومړی درې ورځې هلته قرنطین وي او له هغې وروسته به د کرونا د مخنیوي ځانګړو شرایطو عملي کولو سره به د عمرې مراسم ادا کوي. د ننګرهار په پچیراګام ولسوالۍ کې د یوې لویې ولسي غونډې پر مهال په هیواد کې د سولې او اوربند غوښتنه وشوه. په دې غونډه کې د ننګرهار والي امنیه قومندان د ملي امنیت رئیس قومي مشرانو او سلګونه کسانو برخه اخیستې وه. د پاکستان لومړی وزیر عمران خان د خپلو مخالفینو په ځواب کې وایي دی ویاړلی دی چې د پوځ مشر او ایس آی مشر لخوا ټاکل شوی.
ګرانو کتونکو دا د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا نور خبرونو په پاکرب سپارم. د الله پامان.